کافر و د مینه د مذهب نه خبر نه وا په کمی پرختي چې زما کلک عقیده وا خو یی سب جان لالا بس الته کی دا چې توکل یو دو ماته وی شي یاره تانه بلګه مرکو کو د چا بچو د چا انګور ل زندگی تبا کی دشمنی سه د خټول کور ل زندگی تبا کی او په ماشوم والی رشته مکوي الله ته ګوره رونه د ګل په شانت خور ل زندگی تبا کی السلام علیکم ګرانو کتونکو واجد علی ما د هریچن ټی وی طرف نه ملګرو تاسو ته پته ده چې مونږ ګرځو په شاعرانو پسې په ادب مینو پسې دغه شانتم یو تکل بیا کړی دی بابو ملنګ پسې راغلی یو بابو ملنګ څه د تعارف محتاج نه دی تاسو ټول یې پیژنئ ما سره مرکه هم کړې ده بل بابو ملنګ یو ځل د یوسف جان لالا یو پروګرام په هغې کې راغلی و ډېرو زیاتو خلکو ما ته هم کمنټ کړی و چې دا بابو ملنګ څوک دی او ده پس یو ځل ورشه او څه شعرونه ته موږ ته ډالی کې نو راغلی یو تکل هم کړی دی بابو ملنګ پسې د بابو ملنګ نه به یو څو تپوسونه کوو او بیا به یو څو ښکلي شعرونه اورو نو راځئ السلام علیکم وعلیکم السلام واجد علی بھائی ښه مننه مو کوم واجد علی بھائی چې موږ له مؤخره کړو ډېره مننه بابو ملنګ دا څه قصه وه د یوسف جان دا ماته مختلف کالز راله مطلب څه کمنټس کې وو چې تاسو بابو ملنګ پسې ورشئ او د هغه نه شعرونه ریکارډ کړئ دا خو یوسف جان لالا بس هلته کې داسې توکلي وجود و ماته ویل چې یاره تانه به لږه مرکه وکړو ما ویل چې یاره ډېره ښه ده یو څو شعرونه دي وایي ربا چې ستا خدایي نه منو نو چرته به ځو ربا چې ستا خدایي نه منو نو چرته به ځو منګ لیونیو چې د خټو نه خدایان جوړو او خلک چې سپی ساتینو هم اصل او نسل ګوري خلک چې سپی ساتینو هم اصل او نسل ګوري منګ په دې نه یو د هر خولي نه جانان جوړو ډیر خدي جی بابو ملنګ سه خو زمون ډیر مینوال دی دا ټول پروګرام اغه ته ډالې دی خو د سه زما سه ملګری دی په کراچۍ کې جون کوي زیب خان اغه ته سه په خپل خوخه سه غزل ډالې کې سه شعر شعرونه ډالې کې اغوی ته دی ټولو ملګرو ته ډالې وی خصوصا اغوی ته ناشنا مسلمانی و سنا زکا عقیده وا ناشنا مسلمانی و سنا زکا عقیده وا یو وخت چې زما د لاس ورکا عقیده وا او کافر وا د مینې د مذهب نه خبر نه وا کافر وا د مینې د مذهب نه خبر نه وا په کمی پرختې چې زما کلک عقیده وا او باغی اومه د وخت د بندیزونو نازادم باغی اومه د وخت د بندیزونو نازادم چې کلمې په تا باندې ټوپک عقیده وا او په دې خاوره د هغو خلکو سلی معلوم نشو په دې خاوره د هغو خلکو سلی معلوم نشو د چا چې بې له خدایه په دې ځمکه عقیده وه په دې خاوره د هغو خلکو سلی معلوم نشو د چا چې بې له خدایه په دې ځمکه عقیده وه او د سپکو خلکو ناسته به مې کړی وي منم خو د سپکو خلکو ناسته به مې کړی وي منم خو زما سره به هم چرته کې سپکه عقیده وه او ډېر زیاتو سن پرستو مصائبه خو اوس نه یم ډېر زیاتو سن پرستو مصائبه خو اوس نه یم زما صرف د ښکلو تر مسلک عقیده وه او ملنګه دا سړی په پښتنو باندې مینو ملنګه دا سړی په پښتنو باندې مینو ملنګه دې سړی باندې مې ځکه عقیده وه ډېر ښه دی بابو ملنګه ډېر زبردست سر بابو ملنګه آخره کې کتونکو ته څه پیغام ورکوي کتونکو ته دا پیغام ورکوم چې یاره مینه خوره کړئ ورورولي وکړئ او امن راولي او جنګ جګړو نه لاس واخلي زما دغه یو پیغام ډېر ښه بابو ملنګه ډېر ښکلی پیغام هم ورکو کتونکو دا و بابو ملنګ انشاءالله تر بل پروګرامه پورې زه واجد علی تاسو نه اجازت غواړم د لوی الله په امان